هرق والهرع ده محترم دمحترم محترم امام الانبياء امام الانبياء امام الانبياء نبي اكرم دمحترم محترم امام الانبياء نبي اكرم دمحترم محترم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ يعني كَمَا صَلَّيْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى آلِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَّجِيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد د نګرهار می تلویزیون او رډيو ډېرو زياته ته زموږ اوریدونکو او کتونکو السلام علیکم ورحمه الله وبركاته غواړم چې جلالي وکي چې تاسو ټول جوړ او خوشاله وئ او هم دا رنګ خپل درسونو ته متوجه وئ مسلمانانو نن دې موږ تاسو د دوغو مبارک درسونو نه چې سلسله د ډید پوخانه روانه دو جريده پنځهتم درس دی پنځهتم څلورتم درسونه الحمدلله په دې مبارک مخکې وړاندې شوه دي نن به پنځهتم درس یې تاسو په حضور کې وړاندې کوو مسلمانانو د دې درس عنوان چې د عنوان مخاور او قبایل ته د اسلام د دي دین وراندې کول یا دعوت د اسلام د دین دعوت ورکول مخاور او قبایل ته د اسلام د دین دعوت ورکول مسلمانانو تاسو ته بیا د بياتمي په متوجي او زړه د مداخله په بې تکراري ډول باندې قومه چت څو غوړی چې په دې درسونو باندې وصولیت ډول باندې پوښي د هغه لپاره پکار داده چې درسونه سلسلهوار تعقیب کی او سلسلهوار چې تعقیب نشي نو بیا پر دې ځینې چې بده دې لپاره تکلیفي تشويش وي خپلاني مسله څنګه شوه خپلاني موضوع څنګه شوه خپلاني چې رسول صلى الله عليه واله وسلم لاړو څوب شو چې خبرې وکړ نو هغه به ځواب ویلې هغه سربې وښوه څو دا التکیږي چې خلک سلسله وار ډول باندې خپل درس ته متوجي وي یو ضرورتایم درس په اخر کې ماته تش ویلو چې د بنو حنیفه ای بنو حنیفه د قبلی یو سړی د سړې نو چې عام سړی او مشريو مشريو تلحاء ابن النمري دا سړی چې ده کنه تلحاء ابن النمري دا چې دي مونږ پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم سړی چې ده کنه هغه مکالمه وکړ چې مخکې ما ته ویل چې یمن دروغجن یمن دروغجن او اغه سره چې صادق دی د اختیناله پیغمبرغه من و برابر و دا خبره چاته وکړه د مسلیمت او وکړه یعنی خپل قوم مشت او وکړه دینی علما د دی مونږ وی او بل خصوص د سیرت علما چې دی قبیله ی دی, دی وجدا د مونږ د پیغمبر صلی الله علیه و الی وسلم د قبیله سره مخالفت چاغه د محمد پیر ابراهیم صلی الله علیه و آله وسلم قبيله د موزر سره تعلق او د دوی د ربيع سعد تعلق یو خبر خدا وا چې دی په منس کې دغه قومي لغوني بیلتون چې وکړه موجود چې یو یو ویړ دل په اڑالراله وبلی بلي په اڑالراله دوی مخالفت ور سره کول او د سنت او علما دوه م وجه دوه م وجه دا وی وي وی چې دغه د بنو حنیفه قبيله چې دا کنه د 10 ساله کې اوسې دوه سړی خلکو اعراب اعراب صريخه لكونو ساركي اوسيد او ساركي اوسيدن کی کسان نو دا معلومه خبر ده چې د دوی دو اخلاق ښه اخلاق ني او یا مثلا دې سپیکره دې قوله او دې تدبيرا تدبیرم چالا کوي فکرم چالا کوي فیصله يم چالا کوي او ټول سلوکيات دوی چي ټول دو سلوکيات د دوی په علاقې باندې ولړې په سختۍ باندې ولړې په خوشحالت باندې ولړې ځکه د دوی په قانون کې ژوند نه کړي تمدونی ژوند دوی نه لیدلې هغه غچوک چې متمدین ژوند بون وګوري او یباند دې د غسیدلې نو هغه به د قانون خلکو سره په خسلوک باندې چره کنه ډېر ځات پازای بیګل ډېر ځات تکلیف کیږي د دوی وډینه مسلمانانو الا تعالی جل جلاله چې د څو انبيیاء علیه وسلم ورلګل دي پویدو کې هیڅ یو انسان یو پیغمبر دی باندې مونتقه نه دي سره دی مونتقه نه پیغمبر کړنه دي قرطبی تفسیر کې لیکلي وای چې زیات پیغمبران یا د قانون والا او یا د لوی قریو والا او لوی قریو په لوی قریو کې به څه څه کو سېدو او یا په قانون کې وې سېدو هغه پیغمبر کولو ځکه هغه د تمدن سره اشناي د خلق سره څه خلک اړي کوم نسې د خلق سره څه خلک برخردو کې او څه خلک سره مخه تلل شي دغه تعايش چې دا كن خپل منځ کې ژوندۍ دغه یو کمال غواړي یو تدبیر غواړي یو طریقه غواړي نو څوک چې چا سره وځیدل نه وي دغه په خو یو خاصیت باندې پوي نه وي یا دغه په حقوقو باندې دغه په احساساتو باندې دغه په احساساتو باندې احساسات پوي نه وي نو جوان کوال روزا سان کار مونږ پدې تبلیغ کې ډې زیات تنګار پدې خبره باندې کوو چې هر کله څو غواړي چې د لنجونو خلاصي ځنګونو سره مخامخ نشي پکا درې خبرې چي د بهت په نظر کې ونیځي درې خبرې اول د دی چا دین او عقیدې ته به سړیس پکاوي وونکی دا دی چې دین او عقیدې ته څوک پکاوي کوي به دا به یو څو عمل او دغه بدګون سره مخامخ کیږي دویم دا دویم دا چې هغه کوم احساسات لري هغه احساسات ته به د احترام وکړې او د اته چا احساسات چې سړې په نظر کې نه نيسي بس د سړې مخالفت راځي تکر راځي لانجا راځي انټرویو په د لانجا وینو تلولو ته زی او درېما خبره مسلمانانو دا دا درېما درېما خبره دا دا چې دي چا د ګټو به مخالفت نه کوي دا هر څوک چې دي چا د ګټو مخالفت کوي بس هغه وسره پلانجا کې গ্রেফতার وي سړې دي چې هغه ټوب دغه ناروائي په غلط تعقیې خو هغه تقنعات ورکول او دا هغه دا هغه قناعت کیدل دا ډیر مشکل کار دی بالکل کلک اك... عنایت کیږي چې هغه غټه خرابېږي نو دغه درې خبرې ماته حکومت پر ژوند کې تجربه دي هغه امدادي چې جنگونه پکتیم د دې شوان د منځ راځي تنه ه دی دې شوان نه د دي... چا احساسات په نظر کې نه نیول یا چا قدی او دین ته احترام نه کول او درېم د خلکو غټه خرابول بس دا درې شوان چې د لنجو منابي دي ګوره د لنجو د جنگونو د وینې ته لولو د مخالفتونو لنجي دي ار څوک چې دې درې وتا دیر متوجي دبدلنجو د اخلاصي دبدلنجو سلام نه مخامخ تي نو مسلمانانو به تخپل خبره ترازو یي دي خلق طبيعت همدغه سيوچ لاكمال ادريش اندر تو یلي په دي خونه پوي دنو زک سراکیچ سوق گسیگی هغه په علمي دګر کې ډیر پاتې تجربهوي ډول باندې چله کنه ډیر زیات ناقصوی نو نس خلق سر ژوند کول چې دی کنه د خاصانه کار دی یی دی نه تعالی جل جللو هیڅ پیغمبر د اټرافی خلکونه پیغمبر کړند در علی ګل نه د مسو عنا نو د خودی بنو حنیفه په برکه معلوماتو تبری دا یو تاریخ دی موږ مشهور تاریخ دی بالکل او ډزې معلوماتو وړاندې کړي 206ه ق ته صفه دریم جلد ال کامل د ابن سیر رحمت الله علیه 24 صفته د یو جلد البدایه والنهایه د ابن کثیر رحمت الله علیه 32 صفه شپغم جلد دی په سی بیا درما دفا یعنی دوه بهلو برک معلومات تاسو ته درکه چې غوسره کوم سلوک شوی یا مثلا غوچ کوم سلوک کړي هغه به برک لګو معلومات د تاسې وریدل درما قابلیت را کنه غ دی بنو عامر قبيله بنو عامر دی بنو عامر د خبرې بارک د سیرت علما وی وی دا دوی ته چکم دعوت ورکړا شو یا غوچ کوم جواب ویلاد دی بنو عامر والا چکم جواب ویل دی د مو پیغمبر صلی الله علیه و الی وسلم چې بیا ورته خبره کړی دا او یا دوی بیر تخپل قوم ته لاړ دي خپل زیات لاړ دی ال ته چکم مکالمه شوې ده د سخت د دل چسبه والا ده نو تاسې زت مون اودیدونکو او کتونکو ورته متوجي اوسئ عزتمن مسلمانانو ما د خبره تکوله چې دی په نوعامر قبیله د موږ رسول صلی الله علیه و الی و سلم دعوت ورکولو د دوی قوم مشر چې بایحران مېدو بایحره بن فراس د وسنتکلم کول نو د 12 د چې کچې ته د دې سويچه مون د ایتها دعوت مون نو ایتها دعوت مونګو مون نو ته چې مون ته د دې شي دعوت راکې نو به دې تا نو ورسته د پچی چې دا پچې او قدرت د بچاتو کول کیږي د مون پیر امبر صلی الله علیه و علی وسلم چې دا کنا هغه ته جواب کوي چې بص داب د الله تعالی جلد جدول په لاس کړي بس چا ته چا غوړ کړي غبي ور کوي کوم وعده چا دا کنه کوم وعده مطلب دوه صدونه کړو دوه صد کوم وعده و نه کړا نو هغه ورته ویلي چې بس دا وعده نه کوي قرباني به مون ورکو قرباني قرباني به مون ورکو ویني به دې مون تليږي دکلي فون به مونږ تیر او به مونته قدرت په لاس باندې نه نه راکول کې دا کاڅ چې د کنه دا کار ز مطلب کول نه شوم دا بیخي نه شم کوله او د دي دې ده مخکي چې دا خبره ورته وو کې یه دي نتیجې ته ورسیږي نو چې کړي د مون پیغمبر صل الله علیه و الی و سلم ولید او د خبري واول دي یده دي, دي دعوت او جملې نه دي او کلمې ځ هغه کوم رقم ته د مبارک خلینو وته لې نو د څوی دا بیخره بیخره چ دې کنه وی وی چې والله لو انی اخذت هاذا الفتا بکدغه زوان دما لاست ول ویږي یعنی مطلب د مسروی کدغه زوان مسروی لا اکلت به العربه نو ټول عرب باندې بز پات چی کوم لا اکلت به العربه پټول عرب بوز ی د پټو وسط باندې پاتې او داسې اساري قرباني وکي دومره اساري په دې بيحربانه وکي چې کده ما سره وی پټول عرب باندې بوز پاتې کوم اوبینو دی غینه وروسته ورته ویل چې ان نحنو تابا اناکا علی امرکا کچې ثم دې تاتا بيداری په دې کار کې وک او ثم از ازهرک اللهو علترا جلل لو چې راکنه ته غالب کی علامه مخالفه کا پغ چابه ان چې غوی دې تا مخالفت کوي نو ايكونوا عل الامر من بعد کا دې تنصب بيد قدرت منتلا شراشي د امکانات او امتیازات د پچي چيدي د قدرت چيدي د منتلا شراشي کڅنګ اغه وت کوي د رسول صلی الله علیه و اله و سلم ته وی الامر ال الله الامر ال الله بس کار دې الله الله اس کې دې یدعو هو حیث شاء چې حیث یا شاء چې چې دا ترجمه جوړې را دی هغه ته ورکی د خوستا سره وعده نشم کوله د بیخینه کیږي نو بیا هغه ولته څنګه وجلکی گو بمنګ وجلکی گو بمنګ او ته چې کله غالب شي کان الامر لغیرنا او قدرت په بل چاته پلاسمن ورږي ورږي لا حاجه تلنا به امریکا بس مونته تزاد نه لرو دا ایتہ دین چې دا کوم نه دا دعوت د رسول صلی الله علیه و آله وسلم چې دی کنه د مطلب رات کی دی و نمدلو نو دلته مسلمانانو یو سوال د سړي ذهن تر ازي چې او څوک وي چې خا خبره وکننه چې دی هغه دی هغه د غختنه یا د قوم غختنه منلی وي چې په تیوي چې هو بالکل تاسو قرباني ورکوي قدرت باندې تاسو سره وي پر غوانه کوي لکه اوس په دنیاوی سیاست کې مسلمانانو دغه ساده دونیوی سیاست کې هم د غسیدا چې څوک قرباني ورکي نو به قدرت هغه واړی او د پیغمبر صلی الله علیه و الی وسلم دا خبره وسره ونه منهله ولې ونه منهله نو دینی علما دمو وی دینی علما وی به دغه دعوت چې دا کنه دعوت د د تامین او پټمکه ورزیدو ار سړی به تما کولا د بجنګ کولا ار سړی به تما کولا د دین نبه دفاع کولا ار سړی به دونیوی تما کولا دونیوی تما به بده قربانی ورکوله مالی ویو که زانی د قربانی به ورکوله پیغمبر صلی الله علیه و الی وسلم تم بیک قتقرب بالقل و ته نه دا د دغې قربانی باندې دا څوک چې ور و به پرای شي کنه نو یتا دې پره لازم نه شي ته په کړه زي ا څوک چې ور و د دې کار دی چلولو زکه دا کار چلول خو به ډیر مهم دي کنه یتا قربانی په خپل ځکه کې بیخي دي که متواله ده د کی شک نشته هغه به هیڅ کله هغه نکړې شي مګر د کارت چلوول چې نه نه ازان ته کمال غوړي نو دا چې ته ونلې به بصکی نو دیو دینا د خبره ونه منل چې نه قرباني به دی الله دی پاري قرباني به دی الله دی پاري په شرایطو باندې کته چې نه درکول کیږي ته قرباني نه ور کوي او کچه درکول کیږي نو ته به قرباني ور کوي د دې وجنه رسول صلى الله عليه واله وسلم د دې د وخت نه چا دیغه نما نه بس د خلک د مکینه لاړ مکینه لاړ خپل قوم ته ورسید ال ته چ لاړ نو دینی علما دمن وی وی ال ته یوس پنګيره سره یوی په قوم کې پات او عمر ډیر زیاتو دغه د رومه چې دغه نه ډیر زیاتو نو هغه دوی د کی سو کړه چې دغه چې د عبدالمطلب په کورنۍ کې و نه پرو د پیغمبرۍ دا وای کړو مونږ ته دغه سی دعوت راکې مونږ ته دا وې دا وې دا وې مونږ ته دا خبره وکړه یعنی دغه خبرې هغه مرتلن نقل کړی بیسپنګی ته او خپل چکم جواب دوی ویلو هغه مرت بیان کړه هغه بیان خو دوی د دوی جواب رد ولاو نه منلو ولاو او سپنګي د خپل تجربه کارو ځکه مونږ تاسو ټول په دې باندې پویږو چې کوم کسانو باندې ډېر مودوږي او د دې د سالم اقل خاون بیو د سالم بدن نو اغه سره تجربه زیات ای اغه قلمند وی اغه معلومات دی لدی دمد دی و جنا ایمن پټونه چې منده خبره ده چې مهم موضوعګان به مشرح او ترجيكيږي او مشرح چي ده کنه به پټډی د خیر پریګړي پي او اغه اغه وی به ډیر خلې نظریه ودان دی کی نو سپینګیره چې کله خبر شو دي, دي مقاله و دي د خبرونه دغه دی دعوت او د خبرګون نه نو روايات کې راغلي فوزع الشيخ يديه على راسه وې دې زړس لري چې دوړل اسونه پر سر باندې کې خودو دوړل اسونه ثم قال بيول يا بني عامر هلها هل من تلف نو دې جبلشت کنه تاسو ډېر غلط کار کړې دي تاسو ډېر زیات غلط کار کړې دي د سړو چېرګ درځه در خطا شو ولې مداکار کړلې ولې مرث کړل دا خبره ولته چوي قسم الله تعالی ده داسپږی دا ولته وی صدق دی ګوره چې داوت په وخت کې نو تجربات سره وو ولته دی عبدالمطلب په کورنۍ کې د سړې نشته چې هغه دی مطلب دروغ ویلې وی هغه دروغ نه وی زکه دی عبدالمطلب کورنۍ چې دا د اسماعیل علی السلام سره ډی کلري دیا مغړه دي دوی شتج شجره نسب چې دا کنه دا شروع شوي د اسماعیل علی السلام په نسب کې د څوک نشته چې د نور ویلي ولې م دا کار وکه د څونه بیاق لای تاسې یعنی غوي د غوي رایم رد کړه او وي ملامت کړه وته وی بیاق لای تاسې درې خبره غوړه د وکړه درې اوله دا اوله دا چې د دې خبرې چې جبرائیل کې کنه کې دا, دا ولبد کار کړه ده منلی به وکنه دویمه خبره ورته دا وکړه چې د اسماعیل علی السلام په اولاد کې د دوغجن سره نشته د چې داود پیغمبري کړی دا سید او درې مخ خبره وتځول چې بیا کله چې تاسو نه یسو زاد او چرک چې ده کنه اغه د یسو زاد عمرغه یسو زاد عمرغه چې ده اغه دغه نه خطا شو ولم دا کار وکړه رحيق المختوم یوصل 2 صفه ابن هشام 373 او 325 صفه اول جلد مسلمانو یو بل خبره چې هغه ډیره مهمه ده د امدی تاسو حضور ته ورند کول غواړم چې د دا دی دعوت طرز د پیغمبر صلی الله علیه و اله و سلم په څیر دا ولو ا <تصفح> موږ پیغمبر صلی الله علیه و اله و سلم ور سل دي زه تو خیر سره و وی دي قبيله ته بچ تلو دوسا به چې کله ملاقات کول خبرې به کوي یو بده شپې بطلو د شپې دی ورځ به نطلع ځکه د شپې سره لار شي تاسو په دې باندې پوېږی د خلک د مخمنان یا مفسیدین مانعین مخالفین هغه په نه خبريږي هغه ته معلومات قطان نه کیږي نو ده به شپټلو دوهمه خبره چې دا کنه غداوه چې دیغوی کورونو او زاته بوټلو دیغوی کورونو ته ځانته بنره غخته دیغوی کورونو ته بوټلو چې دیغوی کورونو ته لاړو نو آل تبع د مخالفیون خصوصا نه لرلو چې د سره مقابله وکي او درې خبره داده یزان سره به ملګری بیول یزان سره مدګری یو سره ابو بکر رضی الله تعالی عنہ او بل چې علي رضی الله تعالی عنہ دابو مت سره وو او څلول خبره داده چې دغوی نه به یزان ته حمایت وکړ دا څلول خبري دی هغه د دغه دعوته هغه هغه ممتازې نوکته وي چې د بت نکار اخیستو او ور څوک چې په دغه سنقطه باندې کار وکي یادي دي نو نقطه مطابق خپل داवत ستاسو ورسي نو ديکه څه شک نشته چې دا داवत به الله تعالی جل جلاله کامیاب وي مسلمانانو دا د منګو تاسې پنځه تیام درس شپږ تیام درس کېبم ان شاء الله تاسې په حضور کې اغه د داवतوالا کلمې یا د داवतوالا مسایل چې پیرم السلام کړي اغه ته وړاندې کړي او غوڅوي لري اغه په تاسې حضور وړاندې کوو تر هغه وخت پورې الله تعالی جل جلاله وانم سپارم والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته